ملي تلویزیون قدر منیدونکو السلام علیکم پام وکړئ د دې سال مهمه خبرونو ته نن سه شنبه ده دیارلس سوه دوه نوي هجري لمریز کال د سرطان یا چنګاښت میاشتې څلورمه او د 2023 زیږدیز کال د جون د میاشتې 15مه نېټه ده قدر منیدونکو په پیل کې هم راځو د مهمو خبرونو د سر ټکو په لور د ماین په چاودنه کې یولس تنه ملکي وګړي شهیدان سوي و پنځوس تنه محصلین په عدلي او قضایي برخو کې د عملي زده کړو څخه فارغه سول او د ښځو د لاسي صنایعو نندارتون پرانیستل سو بیا هم ښه راغلاست اوس هم پام وکړئ بشپړ خبرونو ته ویونکي شیبه خلقي د کندهار په خاکریز ولسوالۍ کې د ماین په چاودنو کې د یو کورنۍ څخه د ښځو او ماشومانو په ګډون دولس تن ته مرګ ژوبله واوښته د ماین چاودنه د یوې کورنۍ پر غړو سوې چې له خاکریز ولسوالۍ څخه یې د کوزدې د سمر رااخیستې وو په سیمه کې خلکو په قهرېدلې لهجې د کندهار ریډیو تلویزیون سره په خبرو کې وویل چې وسلوال طالبان په بهر کې له امریکایانو سره خبرې کوي او دلته د دوی بېګناه کسان وژني هغوی وایي نور ورته د وسلوالو طالبانو کړنې د زغملو وړ نه دي او په وړاندې به یې مبارزه کوي د کندهار ملي ریډیو تلویزیون خبریال اسدالله زرسوان نور حره کوي په دې وروستۍ کې په کندهار کې د سړک غاړو ماین چاودنو د ملکي کسانو د مرګ ژوبلې ګراف لوړ کړی دی دغه ماینونه چې د وسلوالو طالبانو له لورې افغان او نړیوالو ځواکونو لپاره پر لویو لارو او سړکونو ایښودل کیږي ډیری وخت یې قربانیان ملکي وګړي وي چې د سې شنبې په ورځ هم د ملکي کسانو پر ټونس موټر چې د یو ځوان د کوزدنې لپاره یې جوړه وړل ماین چاودنه وسوه په دغه چاودنې کې د یوې کورنۍ یولس تنه چې نهه یې ښځې دوه ماشومان او یو نارینه شامل دی په شهادت رسیدلی او درې نور ټپیان سوي دي د دغه کورنۍ مشر محمد نبی وایي د کورنۍ ټول غړي چې د ناوې کور ته د جوړې وړلو لپاره روان وو د وسلوالو طالبانو لخوا په شخ کړل سوي ماین کې شهیدان سوي دي نو دغه یولس کس انسانان چې دي دا زما خپل د کور دي صاحبه په دغه یولس کس کې مې ژندې مې دي درې و څلور دانې څلور مې لوڼې دي یوه مې کور والا ده دوه مې بچیان دي او ما دا زنانې پر مابین باندې ټوټه ټوټه راټولې کړې دي ما لنګوټه د پاش تړلې او ما رښکۍ په غچې غچې کړې دي پسې ټولولې مې دغه د اسلام دښمنان چې دي دی به م نن کښېنې وایي ما داسې غزا مې وکړله حساب شته دا الله پاک ماته نعمت راکړی الله پاک زما سه واخیستی د سیمې خلک بیا وایي دا لومړی ځل نه دی چې ملکي خلک په ماین چاودنو کې شهیدان کیږي په خبره چې تر دې وړاندې هم په سیمه کې داسې پیښې رامنځته سوي دي او د سیمې ډیری کسان یې په شهادت رسیدلي دي هغوی چې ډیر قهرېدلي وه په غوسناکه لهجه یې ویل چې وسلوال طالبان په قطر کې له امریکا سره خبرې کوي او دلته د دوی پر بېګناه کسانو یې جهاد اعلان کړی دی هغوی وایي د وسلوالو طالبانو دا ډول کړنې چې د ګاونډیو هیوادونو په اشاره یې کوي نور د زغملو وړ نه دی او په وړاندې به یې مبارزه کوي پر دغه سړک باندې اویا کسه پروسه ښکال وادي ورېدل دغسې مهمنه شهیدان سوي په دنیا کښې سره ناست یو وادي ورېدل هلته خپلې خبرې سره کوي چې موږ د افغانستان دپاره موږ خو داسې خلک نه غواړو دا ملامد مر موږ نه غواړو نه دا طالبان موږ غواړو که ته یې نه غواړو خدای جګر سره نه راوړي خدای دې اسلام په جګر سره نه کوي نو داسې خلک خو موږ نه غواړو دا طالبان موږ نه غواړو دا مسلمانان موږ نه غواړو دا جګر سره خدای تعالی دا تور لنګیان دا د بل وادي ورېدل د تنخوا خوره د لس زرو دپاره وادي ورېدل د خلکو سره داسې کوي دا ټول د پاکستان غلامان دي کول کې دنا بچانو کښیانو لیانې ګورندګارې ګدره چکټ کړو دغه دغسې چکټ کړشي دغه وایم دغه پیښه د هیواد د جمهور رئیس حامد کرزي او کندهار والي پوهنوال ډاکټر توریالي ویسا لخوا په سختو ټکو سره هم غندل سوې ده د ویلو ده چې دا لومړی ځل نه دی چې پر لویو لارو د وسلوالو طالبانو په شخ کړل سوو ماینونو کې ملکي کسانو ته مرګ ژوبله اوړي بلکې تر دې وړاندې هم څو ځله ملکي خلک د وسلوالو د ماین چاودنو قرباني سوي دي په سویل کې د ماین چاودنو پر زیاتوالي د بشر حقونو خپلواک کمیسون هم اندېښنه ښکاره کړې ده د ارغنداب او خاکریز ولسوالۍ ترمنځ پر غځېدلې لاره د بمي چاودنې په اړه د کندهار والي د خوشنۍ پیغام کندهار ولایت مقام د ارغنداب او خاکریز ولسوالۍ ترمنځ پر غځېدلې سړک د ماین د چاودنې له امله چې پکښې اته تنې مېرمنې او دوه ماشومان شهیدان سول په کلکه غندي او یو وحشیانه عمل یې ګڼي وسلوالو مخالفینو او د افغانستان دښمنانو په خپل نننۍ وحشیانه او ظالمانه عمل سره یو ځل بیا په ډاګه کړه چې دوی ان د وطن پر ښځو او ماشومانو هم هیڅ ډول ترحم نه لري او د دې معصوم قشر په شهیدولو سره
خپل تور مخه بادران ته ځان نږدې کوي. ولایت مقام د کندهار د ټول ولس په استازیتوب دا ډول وحشیانه غیر اسلامي، غیر افغاني او غیر انساني عمل په کلکه غندي او د عاملینو د نیولو په برخه کې د ولسي خلکو د همکاري غوښتنه کوي. کندهار ولایت مقام په دغه درانه غم کې ځان د شهید سو او زخمیان له کورونو سره د کندهار له غیرو خلکو او د ټول افغان ولس سره ځان په دغه درانه غم کې شریک بولي. شهیدانو ته د فردوس جنت، زخمیانو ته د شفا او دوستان ته د جمیل صبر غوښتنه کوي. دا ډول وحشانه او نهایي ظالمانه بریدونه په ډاګه کوي. د دې څرګندونه کوي چې دوی د خپلو جابرو او ظالمو بدرانو د خوشحالولو لپاره هر ډول وحشانه او ظالمانه اعمالو ته په ډېره اسانۍ سره سر ټیټوي او په بې درېغه ډول یې ترسره کوي. وسله والو مخالفینو او د دوی بهرني متنفذینو او متکرین په دغه ډول نظان مردانه حملو سره نه یوازې د الهي اوامرو او ارشاداتو خلاف عمل کوي، بلکې یو داسې انساني جنایت هم سرته رسوي چې د نړۍ هیڅ مذهب، عقیدې او مفکورې ورته جواز نه دی ورکړی. د افغانستان خلک باید له دغو بریدونو پوه سي چې څوک یې اصلي دښمن دی او د کوم شوم هدف لپاره غواړي دغه ډول شوم پدیده په افغانستان کې دود کړي او بیا له ټولو ممکنه لارو په استفادې بېګناه، بې وسلې او بې پرې وسلې خلک وژني. د خلکو او خاورې دښمنان دې په دې آګاه وي چې دغه ډول تروریستي بریدونه به د افغانستان د بچیو لوړې ارادې، عالي افکار او کلک عزم ته هیڅ ډول صدمه ونه رسوي او د امن، سوکالۍ، پرمختګ، تمدن او علمیت لوړو منازلو ته د رسیدو لپاره به یې مبارزه جاري وي. ګلوبل رایټس د کندهار پوهنتون د شریعتو د پوهنځي څخه و 15 تنه محصلین په عدلي او قضایي برخو کې د عملي زده کړو څخه فارغه کړل. دغه محصلینو د څلورو میاشتو په اوږدو کښې د کشف، څېړنې، تعقیب، د مدني او جزایي اجراتو پروسیجر او عادلانه محکمې په اړه عملي زده کړې ترسره کړې دي. په اړه یې په جوړو سوو غونډه کښې د کندهار والي پانول ډاکټر توریالي ویسا، د ولایتي شورا رئیس حاجي سیدجان خکریزوال، د کندهار پوهنتون علمي مرستیال عبدالتواب بالاکرزی او یو شمېر قضایي ارګانونو مسؤلینو هم برخه اخیستې. په اړه یې بقیب الله حلوي نور حال راکوي. د ګلوبل رایټس ادارې لخوا د کندهار پوهنتون د شریعتو د پوهنځي د څلورم کال 15 تنه محصلین د ځوانو حقوق پوهانو تر نامه لاندې د روزنیز پروګرام له لارې په 12 اونیو کې د عملي زده کړې فارغ سول. په سویل لویدیځه حوزه کې د دې ادارې استازي احمد شاه بارکزي وویل د دوی علمي زده کړه چې په څلورو میاشتو کې یې ترلاسه کړې، د کشف، څېړنې، تعقیب، د مدني او جزایي اجراءاتو پروسیجر او عادلانه محکمې په اړه وه. هغه وویل دغه ځوانان به وکولی لیسی چې د افغانستان د قوانینو په رڼا کې د مظلوم ولس حق له ظالمه ترلاسه کړي. هغه د دې محصلینو پر فراغت خوشي وښول او دا لومړی ځل وباله چې په کندهار کې په لسګونه ځوان قاضیان له عملي زده کړې فارغه کیږي، خو له هغوی وغوښتل چې خپله دنده په ډېره امانتدارۍ په اسلامي چوکاټ کې ترسره کړي. په تاسو باندې دا کوم مصارف چې دولت کوي دا ټول هغه د کونډو یتیمانو پیسې دي چې سړک په سر باندې ګرځي. دولت هماغه پیسې اخیستې په تاسو باندې مصرفوي چې په آینده کې وکړی چې تاسو هغو ته خدمت وکړئ. نو غواړم چې د دو دغه مصارف چې دولت کړي په آینده کې د دې حق د دولت ادا کړي. د استیناف محکمې رئیس دلاغا همت هم وویل د یادو کسانو د فارغ کېدو سره سم نور د دې ولایت څخه د قاضیانو د کمښت ستونزه د له منځه تلو په حال کې ده. هغه وویل په کومه ټولنه کې چې قانون حاکم نه وي او عدالت وجود ونه لري د یوه زندان په ډول ښکاري، خو د ده په وینا دغه فارغین به وکولی سي چې په دې ټولنه کې قانون تر بل هر وخت په ښه ډول پلی کړي. د غونډې په ترڅ کې د کندهار پوهنتون علمي مرستیال عبدالتواب بالاکرزی د یادو 15 قاضیانو پر فراغت ډېره خوشي وښول. هغه وویل د دوی په لیدلو ورته هیله پیدا سوه چې دا ټولنه به یو ښه راتلونکی ولري. بالاکرزی سره له دې چې ټولو فارغ سوو محصلینو ته یې د دې ویاړ مبارکي وویل، د ګلوبل رایټس څخه وغوښتل چې د دوی سره دې په دې برخه کې خپلو همکاریو ته دوام ورکړي. ګلوبل رایټس د ادارې څخه مننه کوم د کندهار پوهنتون په استازیتوب چې کندهار پوهنتون کې دغه پروګرام پیل کړی دی او هیله من یم چې دغه پروګرام پای نه وي دلته زموږ دغه نور محصلین چې هم راځي هغه هم دغه ته په دغه ترتیب دغه ټرینینګ ورسره روان وي تر هغه وخته پورې چې په خپله موږ دغه جوړه کېږو او دغه پروګرامونه بیا په خپله سره عملي کوو.
د ولایتي شورا رئیس حاجي سیجان خاک رضوال هم چې په یاد غونډه کې ګډون درلود ډېره مهمه وبلل چې دوی باید ژر تر ژره په اړوندو دندو باندې وګمارل سي. هغه ویل ډېر د خوښۍ ځای دی چې لسګونه قاضیان پر یوه ځای د علمي زده کړې فارغ کیږي او دی یې په ویاړ په جوړه سوې غونډه کې ګډون کوي. دولتونه چې جوړېږي، وطنونه چې جوړېږي، ولس چې جوړېږي، په تعلیم جوړېږي. زموږ تعلیم نه و، نو دغه استادانو څخه زه ډېر تشکر کوم د شهادت پوهنځي چې دوی په دا کې خواري شوې ده. د نننۍ جوړې سوې علمي غونډې په وروستۍ برخه کې کندهار والي پوهنوال ډاکټر توریالي ویسا وویل د کندهار پوهنتون ټولو ښوونکو او محصلینو ته د دې لویې لاسته راوړنې مبارکي وایم او هیله لرم چې یاد کسان به د دې ټولنې خوښ ته درمل جوړ سي. ښاغلي ویسا سره له دې ټولو د غونډې ګډونوالو ته مبارکي وویل چې د سنبلې په میاشت کې به په دې ولایت کې د زراعت د پوهنتون د جوړېدو کار هم راپیل سي. د هغه په وینا دا به د ټول هیواد په کچه یو پوهنتون وي چې په یو شمېر نورو ولایتونو کې باید څانګې هم پرانیستل کېږي. تاسو چې خبر یاست چې د دې پوهنتون په بخل کې موږ د یوه نوي پوهنتون د فارغ کېدو په جریان کې یو چې د افغانستان د زراعتي علومو ټکنالوژي ملي پوهنتون امید دی چې د سنبلې یا میزان په میاشت کې د خیره د ترنک په فارم کې شروع شي چې دا هم نه یوازې د کندهار بلکې د دې ټولې سیمې د سه شنبه ورځې په فراغت غونډه کې د قضا څخه د فارغ سوو محصلینو لخوا یوه علني محاکمه هم تمثیل سوه او دا یې وښول چې کولی سي د یو چا محاکمه په ډېر ښه ډول ترسره کړي. همدارنګه د دې غونډې پر ټولو فارغ سوو محصلینو باندې د ګلوبل رایټس لخوا فراغت لیکونه هم وویشل سول. د ښځو لاسي صنایعو ته د ملي او نړیوال بازار د پام اړونې په برخه کې په کندهار کې نندارتون پرانیستل سو. د ښځو د لاسي صنایعو دغه نندارتون د اطلاعاتو او کلتور ریاست په ودانۍ کې د کندهار والي پوهنوال ډاکټر توریالي ویسا له لورې پرانیستل سو. نوموړی نندارتون چې درې ورځې به دوام وکړي پکې د کندهاري میرمنو په لسګونه ډوله لاسي صنایع نندارې ته وړاندې سول. په اړه یې زموږ همکار نثار احمد احمدي بشپړ خبره کړې. د نوموړي نندارتون د پرانیستې پر مهال د کندهار د اطلاعاتو کلتور او ښځو چارو ریاست مسؤلینو وویل چې د دې نندارتون څخه هدف د کندهار د ښځمنو د لاسي صنایعو لپاره بازار موندل او وده ورکول دي. پوهېږي چې د افغانستان په اقتصاد کې، په ملي اقتصاد کې، د کورنیو په اقتصاد کې لاسي صنایع ډېره مهمه ونډه لري. د دې لپاره چې موږ هم د لاسي صنایعو متشبثین، د هغوی کارکوونکي، د هغوی کمپنۍ، د هغوی فابریکې، د هغوی انجیوګانې دغه کړي وي. په دې خاطر مو دا نندارتون جوړ کړی دی او یوازنی هدف یې د خویندو د لاسي صنایع تقویه کول او د لا بهبود او د دوی د تشویق په خاطر او نور خویندې ودې صنایع ته رابلل زموږ هدف دی. دغه راز کندهار والي پوهنوال ډاکټر توریالي ویسا هم د یاد نندارتون پرانستل یو ښه زیری وبل او په خبره یې چې دا ډول حرکتونه کولی سي د کندهار د لاسي صنعت په برخه کې مثبت تمام سي. هغه په خوشنۍ سره وویل چې ځینې پخواني لاسي صنایع د نه پاملرنې په خاطر بیخي ورک سوي او یا له پهمه لوېدلي، چې د مثال په ډول یې د ګلابتونو او نیرې کار یاد کړ او په دې برخه کې د ښځمنو څخه د زیات کار غوښتنه وکړه. امید دی چې دا ډول پروګرامونه په آینده کې ډېر شي، نه یوازې د خامک دوزي په نورو ساحو کې هم، چې هغه زموږ کندهاري مسایل بېرته راژوندۍ شي. زه چې په دا بازار کې ګورم د ګلابتونو هېڅ شی نشته، یعنی هغه ګلابتني کار چې په کندهار کې به کېدی اوس در سره اثار نشته. یا د نیرې کارونه وه، یا د کوریشنل کارونه وه، یا مثلا نور دغسې لاسي صنایع وه. دا زموږ تاریخ دی، زموږ د فرهنګ تاریخ دی، دا باید ژوندی کړو، دا باید تقویه کړو، دا باید وساتو. پر همدې مهال بیا د کندهار میرمنې له دولته غوښتنه کوي تر څو د دوی لاسي صنایعو ته نړیوال بازار پیدا کړي او د دې ډول نندارتونونو په جوړولو کې کوچلي ګامونه واخلي. که چیرې دغسې بازارونه په مختلفو وختونو کې په مختلفو ځایونو کې نه یوازې د کندهار په سطحه بلکې د افغانستان او د نړۍ په سطحه باندې په کار واچول سي، زما له نظر څخه دا به د کندهار د میرمنو پر اقتصاد ډېر اغېز وکړي. نو اوس موږ دغه بازار سره چې موږ خبر شو، موږ ډېره خوشحالي وکړل چې خدای موږ ته شکر دی چې موږ ته مونږ خپله یو شی پیدا شي، زموږ د عیال نه په کار پشکې را پیدا شي، زموږ د پښو هغه ستړیا وه کرایه به راوګرځېږي، چې موږ د په بازار کې خوري دوکړی چې موږ شی نه لري دی خپل دفتر ته یي، نو بل خو زموږ کار نه شي وخت کولی چې مشران موږ سره همکاري وکړي او موږ خپل کارونه دوام ورکړو. نو زموږ کار مخ ته ځي انشاءالله.
خو کندهار والی شاغلی وساجمنه وکړه چې دی بحث وکړي ترسو یاد توک تنړیوال بازار پیدا او دې صنعت ته پرمختګ ورکړي. از خپل د دغه ډول پروګرامو د تقویې لپاره چې هر څه امکانات چې ولرم ستاسو سره شریکوم، او د خارجي بازار موندلو پیسې کې به هم از خپل امکانات تر ډېره حده پورې په کار واچوم. دا یادونه ورده چې د ښځو د لاسي صنایعو یاد نندارتون د کندهار د اطلاعاتو کلتور او ښځو چارو ریاست په ګډه همکاري په لاره اچول سوی چې تر راتلونکو درو ورځو پورې به د خلکو پر مخ پرانیستې وي. د کندهار امنیه قمندانې او یا مېله مختلفو لنو وسلې د ډایک پروګرام ته وسپارلې. یادې وسلې د امنیه قمندانې پولیسو ته د تېرو اوو میاشتو په موده کې په لاس ورغلې وې. د سه شنبې په ورځ یې د ډایک مسؤلینو ته وسپارلې. د کندهار د امنیت امیر د وسلو سپارلو پر مهال دا هم ویل چې دوی جمهور رئیس د دو شپېتم او پنځه څلویښتم ګڼه فرمانونو تطبیق کړی او ټولې خصوصي امنیتي کمپنۍ او غیر مسؤوله مصالح کسان یې بې وسلې کړي دي. ولی محمد انوري له بشپړ جزیات سره. د کندهار د امنیت امیر رحمت الله ترافی د یاد وسلو د سپارلو پر مهال وویل چې دوی په کندهار کښې د هېواد د جمهور رئیس حامد کرزي د دو شپېتم او پنځه څلویښتم ګڼه فرمان پر اساس ټولې شخصي امنیتي کمپنۍ او غیر مسؤوله مصالح کسان به وسلې کړي او وسلې یې د ډایک پروګرام ته سپارلې دي. هغه وویل چې یاد یوې میله مختلفو نوو وسلې هم د تېرو اوو میاشتو په موده کې د شخصي امنیتي کمپنیو غیر مسؤوله مصالح کسان او د دښمن څخه د عملیات پر مهال په لاس راوړي دي. نن بیا یو ځل تاسې ویني عملا چې د جناب رئیس صاحب دولت دو شپېتمه ګڼه فرمان او پنځه څلویښتم ګڼه فرمان د تطبیق په حال کې دی. زموږ هغه میړني پولیس او باشامته غیرتمن پولیس چې ولس ولسوالۍ دي لس اوزې دي او زموږ کشبي مدیریتو په هڅو په اند د غیر قانوني سلاوي راټول سوي دي. هغه څوک چې په غیر قانوني ډول یې په ښار کې سلاوي ګرځولې او یا هغه څوک چې د وطن پر ضد یې فعالیتونه کول. دغه راز په کندهار کښې د ډایاک یا بې وسلې کولو پروګرام مسؤول عبدالباقي پوپل وویل چې دوی به یادې وسلې د ملي اردو چارواکو ته وسپاري. هغه وویل چې تر دې مهاله د امنیه قمندانۍ مسؤولینو دوی ته تر څلور زره میله زیاتې ډول ډول وسلې سپارلې دي. دا سلا اصلا قرار فرمان د ریاست جمهوري دا موږ تسلیموو اردوی ملي ته او هغه بیا تسلیموي وزارت دفاع ته، وزارت دفاع بیا استوي و ورکشافو ته. نور سره همیشه قمنداني امنیه همکاري کړې ده او دا پروسه یې مخته راسره وړې ده. موږ د دوی څخه ډېره تشکر کوو. تقریبا په حدودو کې د څلور زرو څو سوو څو میله سلا موږ ته قمنداني امنیه راکړې ده. باید وسي چې دا لومړی ځل نه ده چې د امنیه قمنداني مسؤولین د ډایاک یا بې وسلې کولو پروګرام ته وسلې سپاري، بلکې تر دې وړاندې هم په زیات شمېر وسلې د ډایاک پروګرام ته سپارلې دي او تر ډېره ځایه د وسلو راټولول په امنیتي برخه کې هم ښه نتیجه ورکړې ده. د روغتیایي قوانینو شپږ تنه سرغړوونکي ونیول سول. یاد کسانو د کوتان مرغه په نامه غوړي او نور داسې درمل چې د صحي پلوه یې استعمال انسان ته زیان لري پر خلکو پلورل. د عامې روغتیا ریاست مسؤولین وایي چې نوموړي کسان به په هیڅ ډول طبابت او صحي قوانینو نه پوهېږي او غیر قانوني یې د پیسو په بدل کې یاد کار ترسره کوه. نور حال د عزتالله ساحل په چند سوي رپورټ کې. د عامې روغتیا رئیس ډاکټر عبدالکریم پخلا د کندهار ملي راډیو تلویزیون سره په ځانګړې مرکه کې وویل چې یادو کسانو بې کیفیته دواوې د ښار تر څنګ په ولسوالۍ کې هم پر عامو خلکو خرڅولې چې د صحت لپاره یې زیان درلود. هغه له خلکو وغوښتل تر څو د دا ډول کسانو چې په غیر قانوني ډول له خلکو پیسې اخلي او غیر قانوني د طبابت په نامه درمل پلوري په نیولو کې د دوی سره مرسته وکړي. پروش کاله موږ دغه چلباز و چګان و تریبکار هم ونیوله، امنیه قمندانۍ ته هم په لاس ورکړل چې دوی خلک خطاباسي ښار په یوه نایه ورته ولسوالۍ کې ګرځي. تاسو دا وینې چې دا نامعلومه بې کیفیته شان دي او زموږ پر خلکو باندې خرڅي او دا د بندو د درد دوا ده او دا د تور ژړې دوا ده او دا د جنسي طاقه دوا ده. نو څو ورځې موږ د دوی په لټه کې وو، بالاخره موږ دوی نن پیدا کړله او نن به اوس موږ بیا امنیه قمندانۍ ته وسپارو چې دوی ورته سرسخت قانوني برخورد ورسره وسي، جزا ورکول سي. او غوښتنه مې د کندهار ولایت د ټولو اوسېدونکو څه دا ده، که چیرې په ولسوالۍ کې په ښار کې نایه کې د داسې چلبازو فریبګارو او ټګانو سره مخامخ کېږي، لطفاً د عامې روغتیا ریاست په جریان کې واچي چې موږ د دوی لاسونه لاند کړو او د دغه شیانو موږ د خلکو په صحت باندې دوی بازي او لوبې ونه کړي.
یاد نیول سو کسانو په خپل خبره کې ویل چې دوی دا کار یوازې د پیسو د لاسته راوړلو لپاره کاوه. خامخه د کوټه خلالو د موج راوړو د جلال آباد نه د علالو د غوړي باسونو بس چې موږ دغه غریبان چې دغه کارونه کو نو د کم کارو خپل د مخیر د پاره چیرې کارو کو پاته دی نوی چې د کندهار د روغتیا رئیسات مسولین تر دې د مخه هم په شار کې دغه دارو درمل د مخنیوي لپاره کمپاینونه کړي چې خلکو یې د زیانونو څخه شکایت کړی دي. خو لا هم په شار کې ډیر کسان پر عامو لارو په ورته کړنو بوخت دي. یو سل دیش تن زده کوونکي د حرفي زده کړو څخه فارغ اسول د کار ټولنیز چارو شهیدانو عملونو ریاست د حرفي کورسونو څخه یو سل دیش تن د نظري او عملي زده کړو څخه وروسته فارغ اسول. په دې موخه په جوړو سوو مراسمو کښې ویناوالو فارغ زده کوونکي وهڅول تر څو د خپلو تجربو او زده کړو څخه کار واخلي او د خپلې ټولنې خدمت وکړي. نور هار د نورلري صدیقې په چمسوي رپورټ کې د یادو مراسمو د پیل پر مهال د نوموړي ریاست رئیس نظر علي کاتی برخوالو ته د شاګردانو او حرفوي زده کړو په اړه معلومات ورکړه او په خبره چې په یاد حرفوي زده کړو کې نل غځونې، ایر کنډیشن او یخچال جوړولو، د برق او ګلدوزي څانګې شاملې دي او د شپږو میاشتو په جریان کښې د مسلکي استادانو د لورې دوی ته زده کړې ورکول سوي دي. ډېر د خوشحالۍ ځای دی چې نن بیا موږ او تاسې سره راټول سوي یو دلته. هغه څه چې تېر کال په 1991 کال کې په دوهمو شپږو میاشتو کې هغه څه چې استادانو او د دې ځای د مرکز مشرانو هغه زحمت خواري ګاللې ده یا هغه نال ایښی و چې دوی ته یو څه ور زده کړي، نن راټول سوي یو چې دغه ځوانانو ته موږ د دوی هغه سامانونه د کار و دوی ته ورکو او د دوی ته تصدیق نامې ورکو. د کندهار ولایت مقام سکتوري رئیس عبدالحکیم حکیمی هم پر فارسي زده کوونکو غږ وکړ تر څو په دغه ابتدایي زده کړه بسنه ونه کړي او د خپلو تجربو د زیاتولو لپاره نور ورکشاپونه هم تعقیب او عملي کار ته دوام ورکړي. د همدارزه دوی سره ژمنه وکړه چې د ولایت مقام د لورې به دوی ته د حرفوي زده کړو لپاره نور کورسونه هم دایر کړي. دا یو مسلک دی، هغه کسان چې سواد نه لري یا سواد لري مثلا د کار زمینه ورته برابره نه وي، په مسلک په یو حرفه باندې بلد نه وي، نو دا د یو کار پیدا کول د موقت وخت لپاره، دا د یو عاید پیدا کول د موقت وخت لپاره. په هغو ملکونو کې چې د حرفوي زده کړې یا مسلکي زده کړې هلته وجود ولري، خلک حرفه زده کړي، مسلک زده کړي، هغه ټولنه د بیکارۍ و د بدبختۍ و د نامنی ودیو څخه پاکه ده. دغه راز فارغ زده کوونکي خوشش وي او یاده دوره یې خورا مهمه بولي او په خبره چې دولت یې دې ته ورته نور کورسونه هم ورته جوړ کړي. ډېره خوشحالي احساس کوم چې فارغ یم، ځکه چې موږ وکولی سو په یو بخش کې ځان استاس کړو او ټولنې ته خدمت وکړو. غوښتنه مو دا ده چې نورو بېکار ځوانانو ته د کار زمینه مساعده کړي، ځکه زموږ کندهار خصوصا په کندهار کې ډېر بېکار ځوانان ګرځي. خوشحاله یې چې یو کسب مستقي دولت څه غوښتنه لرو چې د ښځو لپاره باید د کار زمینه برابره کړي چې نورې خویندې وسي کولی کار وکړي. باید وویل سي چې د مراسمو په وروستیو کې د یاد ریاست له لورې فارغ زده کوونکو ته فارغت لیکونه، تحفې او د هغه مسلک مطابق د کار وسایل هم ورکول سوه. اوس هم زابل، د زابل امنیتي چارواکي د دې ولایت په خاک افغان ولسوالۍ کې د اتو وسلوالو طالبانو د وژلو او دوو نورو د نیولو خبر ورکوي. چارواکي وایي په عملیاتو کې 15 موټر سایکلونه او یو اندازه وسلې هم ترلاسه سوي دي. د چارواکو په خبره د عملیاتو پر مهال د دوی ځواکونو ته کوم زیان نه دی اوښتی. په اړه یې پام کړئ، زموږ د خبریال رپورټ. د زابل د امنیت قمندانۍ د امنیت امیر سمنوال غلام جیلاني په راهي وایي دغه عملیات یې تېره ورځ ناوخته د دې ولایت په خاکي افغان ولسوالۍ کې وروسته تر هغه ترسره سول چې وسلوالو پر دولتي ځواکونو د برید پلان بسته کوي. نوموړی وایي عملیات یوازې افغان ځواکونو ترسره کړي دي. ښاغلی په راهي زیاتوي چې د عملیاتو پر مهال 3 ساعته جګړه سوې چې پر مهال یې 8 وسلوال وژل سوي او 2 نور ژوندي نیول سوي دي. فراهی زیاتوي چې په عملیات کې دولتي ځواکونو ته کوم زیان نه دی اوښتی، خو د مخالف لوري څخه 8 میله کلاشینکوفونه، 2 میله پیکا، 2 پایه مخابرې، 15 حلقې ماینونه او 15 ارادې موټر سایکلونه لاسته راوړي. فراهی وایي په سیمه کې د دوی عملیات پای ته رسېدلي او د عملیاتو پر مهال یې ملکي وګړو ته کوم زیان نه دی اوښتی. 8 نفره طالبان وژل سوي دي، 8 میله کلاشینکوف، 2 میله پیکا ماشیندار، 2 پایې مخابرې دا لاسته راغلی دي، 2 طالبه ژوندی نیول سوي دي چې فعلا تحقیقات جریان لري، 15 ارادې موټرسایکلان لاسته راغلی دي،
پنځلس بشکې مینونه هم لاسته راغلي دي چې مینونه په هغه ساحه کې انفجار ورکول شوي دي. د اصاف الله خوا څخه خوشبختانه چې زموږ محلي پولیسو نور ارګانو ته کوم زیان نه دی رسېدلی. د یادولو وړ ده چې د دې ولایت امنیتي چارواکي وایي چې دا مهال یې په یو شمېر سیمو کې د وسلوالو طالبانو پر وړاندې چانیز عملیات دوام لري. د هلمند ولایت په واشیر ولسوالۍ کې د پولیسو له لورې په لسګونه کیلوګرامه تریاک ونیول سول او د نشتې پر مهال یو تن قچه کوونکی هم وژل سوی. بل خوا ته چارواکي وایي چې دا تریاک یې د یو کمین په ترڅ کې نیولی دی. خاطره فیضي له بشپړ جزیات سره. سره له دې چې هلمند د تریاکو یو تر ټولو زیات تولیدونکی ولایت دی، ورسره سم د هلمند ولایت په واشیر ولسوالۍ کې یوه اندازه تریاک د پولیسو له لورې نیول سوي دي. د هلمند امنیې قمندانۍ مرستیال نثار احمد وایي چې دغه 360 کیلوګرامه وچ تریاک د هرې ولسوالۍ په تلخلاص سیمه کې د پولیسو په کمین کې نن سهار شاوخوا 4 بجې نیول سوي دي. هغه وایي چې د تریاکو د لیږد په اړه یې مخکې له مخکې معلومات ترلاسه کړي وه او کله چې کمین ونیوی او لیږدونکي په دې کمین کې وخت خطل. نثار احمد زیاتوي چې دا تریاکو لیږدونکي په سراچه موټر کې وه او بیا د پولیسو سره ډزې هم کړي دي. بیا چې پولیسو هغه ته د درېدو امر ورکوي، هغو په پولیسو باندې پیرنګ شروع کوي پر ملي پولیسو، او ملي پولیسو په خپله جوابي پیرنګ کې په مقاومت چې نیم ساعت یې دوام وکړي، دښمن پرا رسو 2000 کلاشینکوف یو سراچه موټر چې په هغه ځای تخریب شو، په دې کې 360 کیلوګرامه تریاک په لاس راغله. دا نوموړي په وینا چې پولیسو هم ځوابي ډزې پیل کړي دي چې د نشتې نیم ساعت دوام وکړ او پر مهال یو تن قاچاقوونکی ووژل سو او پاتې تریاک له 2000 وسلو سره د پولیسو لاسته ورغلي دي. د امنیې قمندانۍ مرستیال څرګندوي چې په دې کمین کې د تریاکو موټر له منځه وړل سوی دي او همدارس تریاکې مرکز لشکرګاه ته لیږدولي دي. که څه هم رسمي شمېرې نسو خو ویل کېږي چې دا تریاکو ډېرې لوی پاپریکې په واشیر ولسوالۍ کې شته، کوم چې له دې ځای څخه ګاونډي هېواد ایران ته پردښ سیمو لیږدول کېږي. واشیر څه موده وړاندې د افغان ځواکونو په عملیاتو کې د وسلوالو طالبانو له واک څخه ووتل او دا مهال یې امنیت تر ډېره بریده پورې د ډاډ وړ دی. خاطره فیضي، کندهار راډیو تلویزیون، هلمند. بیا هم شراغ واسو سم پام وکړئ خبرتیا ته. د کندهار برښنا رسد خبرتیا، څرنګه چې ټولو هیوادوالو ته معلومه ده چې د برښنا د محصول پر وخت تحویلي د دوامداره او باکیفیته برښنا لرلو لومړی شرط دی، نو د ګرانو هیوادوالو څخه په ډېر درنښت هیله کوي چې خپل د برښنا محصول پر وخت تحویل او همدا اوس مخکې تر دې چې د برښنا جریان مقطع او سرګردانه سي خپل بل ترلاسه او تحویل کړي. د برښنا رسد په لټه ګرځند ټیم د هغو اشخاصو په لټه کې دی چې د برښنا بل نه تحویلوي او یا د ترولین څخه استفاده کوي. البته د داسې اشخاصو د برښنا لین قطع کیږي او مصادر کیږي، ګران شریان دی خبر وي. د اطلاعات او فرهنګ ریاست خبرتیا، د اطلاعات فرهنګ او ښځو چارو ریاست په ګډه همکاري د ښځو د لاسي صنایعو نندارتون د اطلاعات او فرهنګ ریاست په تالار کې پرانیستل سوی دی. علاقمندان کولی سي چې د چهارشنبې او پنجشنبې په ورځو د نوموړي نندارتون څخه لیدنه وکړي او خپل د خوښې وړ توکي رانیسي. نندارتون د سهار له 8 بجو څخه د غرمې تر 1 بجې پورې پرانیستل کیږي. قدرمنیدونکو، دا د دې محل خبرونه. تر بیا مالامل پاتې شئ، مو نیکمرغه.